دا غرقت رادیو تلویزیون قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه نسیم لیوال یم د اونۍ په لړ کې خپرونه باندې پیل کوم. درنو لیدونکو او اوریدونکو له تېرې جمعې ورځې څخه یې پیلوو. اوس کې په رضاکارانه ډول لسګونه اړمنو سره د خوراکي او پوښاک توکو مرسته ترسره شوه. له یادو مرستو ترلاسه کوونکو وویل ژوند یې په ترینګلي حالات کې قرار لري او د ژمي پر رسیدو سره یې له سختو حالاتو سره مخامخ دي، خو په خبره یې چې د یادو مرستو په ترلاسه کېدو سره به یې یو څه د ژوند لومړنۍ اړتیاوې پوره شي. دا مرستې د خوست یوه ډله خدایي خدمتګارو ځوانانو راټولې کړي. دوی د ښار په وټونو او د کلیو په کوڅو ګرځېدلي ترڅو له خلکو بې ضرورته اضافي توکي او د اغوستو لباسونه راټول او پر بیچارو او بېوزلو یې وویشي. خوشبختانه د دغه کمپاین په ترڅ کې زموږ د هڅاندو او فکري سمون غړو او جمع د خوست ولایت بااحساسه خوشمېشتو ورونو موږ سره په دې کمپاین کې مرسته وکړه. تقریبا د 0 تر 1100 پورې کورنیو سره موږ کولی شو چې د دغه لړۍ له طریقه د دوی سره مرسته وکړو. د مرستې ترلاسه کوونکي د خپله بېوزلۍ کیسې کوي او خوښي په دې ښایي چې د ژمي یو څو شپې او ورځې به یې په ارامۍ سره تېرې شي. او موږ د پوره دا مرسته کپیوا وخی ډیره قیمتي دو او ډیر قیمتي شی دی ځکه چې غریبانو د پوره دا شی ډیره کامیاب شی دی. غریبانو ځکه بېواجې دي، بې مظلومه دي وروره، په چوکو کې مزدوري نشته او دغسې پروته دي وروره نه د نو دا د موږ د پوره ډیره غوټه هغه دو برخه دو او دلته اوس موږ راغلي یو، موږ ته مرسته راکړي او خدای دې دوی سره ډېر ښه وکړي. موږ دې ډېر راضي یو چې د غریبو سره دومره همکاري او دومره مرسته کېږي. غریب سړي دپاره چې څومره مرسته کېږي دا د خدای سره دي ښه کول دي او د انسان سره ښه کول دي. نو دا وایي چې دارې هغه به شي لاسې 12 ورځې به شي خلخونه یو وړه مګاړ نشته ده. حکومت دا دی چې والا نه مو ډکه په بستره چې شوي نه مو روزي وي د شاخونه کې نه لرو بیا مو سوړ ته شپه تېره کړې دو هېڅ شی نه لرو په خونه کې. د مهربانۍ دیوال چې مودې وړاندې د غرغت رادیو ټلویزیون په نوښت رامنځته شوی هدف یې د ټولنې د غریبې طبقې په حق کې د شتمنو او بډایو اشخاصو افکارو راویښول او لاسنیوی دی. په همدې ورځ طالبانو له خلیلزاد سره د صلح حکم لاسلیک مراسمو په اړه خبرې کړې دي. په قطر کې د طالبانو سیاسي دفتر وایي چې د طالبانو استازو او د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د ځانګړي استاذ زلمي خلیلزاد په مشرۍ امریکایي چارواکو د قطر په پلازمینه دوحه کې د صلح د حکم د لاسلیک او د اړوند مراسمو په اړه خبرې کړې دي. تیرا شنبه مهم خبرونه. د خوست یو شمېر اوسېدونکي وایي لا هم په دې ولایت کې د افغانۍ ترویج پر وړاندې نرخونه ورځ تر بلې د لوړېدو په حال کې دي او هټیوال هیڅ کومې نرخنامې په پام کې نه نیسي. په ورته وخت کې بیا د خوست والي وایي چې آزاد بازار له مخې د نرخونو کنټرول د حکومت کار نه دی او په دې برخه کې د ولس او د هټیوالو پر همکارۍ ټینګار کوي.
خوست کې افغانۍ په بشپړ ډول ترویج شوه او دا د ځایي ادارې په تیرو لسیزو کې یو له مهمو لاسته راوړنو شمیرل کیږي. خو د خوست اوسیدونکي وایي په کومه مینه چې دوی د افغانیو په ترویج کې برخه واخیسته په هغه ډول هټیوال د نرخونو کنټرول ته پام نه کوي او عام ولس د توکو له لوړ اخیستلو څخه سخت کړیږي. ان ځینې خو یې د اخیستو توان هم نه لري. مخکې د چې بانجان کړل مان به په 350 کال دورې و، اوس چې ورشي مان په 350 افغانۍ ده. دولت نه مدا غوښتنه د چنارنما د ویټوټه کې د عوام ډیر ستونزې سره مخ دي. کله چې په دار کان سیستم کې روانه چې یو طرف افغانۍ زر په 200 دي، بل طرف په دازه کې وسایل کې ماشه بل په افغانۍ ترمنځ کال دور افغانۍ ترمنځ توفیر نه معلومه. نو دا بیا د عوامو خلکو ته ډیره غټه ضربه ده. دې نه مدا غوښتنه ده چې د خلکو ته د نارنما وټه کې ترڅو په داخل د شهر کې د خلک خرید او فروش په مناسب کې مات څه وکړي. چې افغانۍ شاید په 1500 کال دورې دی په 350 سال سره کله نجایز کو شاید چې په کال دورې په 200 دی په افغانۍ ورکړي. چې په خو شهر کې ډیر غریب خلک شته، ډیر به وزله شته، په دا مټو په دا ګډۍ او ډیر په تکلیف سره د پیسې ګټي. خو غوښتنه مو دا ده چې دی باید نرخو کې کنټرول وکړي، ځکه چې کدا ونه شي نرخونه جګیږي، خلکو ته ستونزې هم جوړیږي، مشکلات جوړیږي. له بلې خوا د خوست والي محمد حلیم فدایي وایي چې د نرخونو کنټرول د آزاد بازار له مخې د دولت کار نه دی او په دې برخه کې د ولس او هټیوالو هیله لري چې خپلمنځي همکاري دې وکړي. منګه نرخونو باندې اول حکومت نه نرخنامې ورته جوړولی شي او نه نرخونه د کنټرول دغه قانوني دی دا واک نه ده ورکړی اساسي قانوني یو چې نرخونه له افغانیو له ترویج سره هیڅ تړاو نه لري. یوازینی میکانیزم دې لپاره دا ده چې صنفي اتحادیې تاسو له هغوی باندې فشار راوړئ، صنفي اتحادیې چې کومې دي هغوی دغه نرخونه وټاکي. خوست والي داسې وخت د نرخونو د کنټرول پړه پر دولت نه مني چې له دې وړاندې د ملي امنیت افراطیفي مسؤل ویلي و که چیرې اړوند مسؤلین ورته هدایت وکړي نو یوازې په څو ورځو کې به د لوړو نرخونو ګراف راټیټ کړي. په همدې ورځ پکتیا کې د بشري حقوقو سیمایي دفتر وايي په سیویل ختیځ زون کې د ښځو پر وړاندې د تیر کال په پرتله د تاوتریخوالي په پیښو کې 2 سلنه زیاتوالی راغلی چې دوی د پکتیا، خوست او پکتیکا ولایتونو شمیرې راټولې کړي دي. بلخو ولایتي مسؤلین بیا نه مني چې له میرمنو سره تاوتریخوالی د زیات شوی وي. له تیرې یکشنبې ورځې راخلو د خوست د عامه روغتیا مسؤلین له غرغښت سره په خبرو کې وویل چې د خوست په مرکزي زندان کې یې د زندانیانو روغتیایي ستونزې درک کړي دي او د هواري په پار یې هڅې پیل کړي دي. د خوست محبس له زندانیانو سره د عامه روغتیا ریاست په چوکاټ کې د دوام مرسته هم ترسره شوه. په همدې ورځ په خوست کې د افغان خبریالانو د خوندیتوب کمیټې مسؤلین وایي په 2019 کلني راپور کې راغلی چې د افغان خبریالانو او رسنیو پر وړاندې 115 د تاوتریخوالي پیښې ثبت شوي دي. په راپور کې راغلی چې 42 سلنه د حکومت، 33 سلنه وسلوال طالبانو او پاتې ناپېژاندو کسانو زورځواکۍ تاوتریخوالی کړی دی. د راپور په اساس سویل ختیځ زون او بیا خوست او په پکتیکا ولایتونو کې د تاوتریخوالي زیات موارد ثبت شوي دي. تیرا دوشنبه مهم خبرونه
د خوست ولایتي ادارې له لورې مالیاتي اونۍ ولمنځل شوه. ولایتي مسؤلین وایي چې د دې مالیاتي اونۍ له لمانځلو څخه یې موخه په هیواد کې د عوایدو کچه لوړوالی، د مالیې ورکړې فرهنګ عامول، د مالیاتي قوانینو څخه د خلکو خبروای، د مالیې ورکوونکو او مالیې راټولولو حقوقو او مکلفیتونو په اړه معلومات ورکول دي. په همدې ورځ د خوست ولایت شهیدانو او معلولینو ریاست په چوکاټ کې د کومک موسسې لخوا هغه ملکي شهیدانو او ټپیانو کورنۍ سره د څارویو او دوکانونو د وسایلو مرستې ترسره شوې چې په تیرو چاودنو او جګړو کې شهیدان شوي او ټپیان شوي وو. د کومک موسسې مسؤلین وایي تر دې دمه په خوست کې 3 نوې پیښې ثبت شوي چې 15 کورنیو ته رسیدګي شوې ده. د خوست شهیدانو او معلولینو ریاست مسؤلین وایي د دې ولایت شهیدانو او معلولینو ریاست په چوکاټ کې د کومک موسسې لخوا په دوهمه دوره کې د 1200 هغه ملکي شهیدانو او ټپیانو کورنۍ سره د 2,09,000 افغانۍ په لګښت د څارویو او دوکانونو د وسایلو مرستې ترسره شوې چې په تیرو چاودنو او جګړو کې شهیدان شوي او ټپیان شوي وو. په دوه مرحلو کې دوی ته مرسته توزیع کیږي چې اوله مرحله کې خوراکي مواد او په دویمه مرحله کې نننۍ ورځ چې کومه مرسته توزیع کیږي 12 کورنیو ته 10 کورنیو ته میږي او زی او یوې کورنۍ ته غوا او 3 کورنیو ته د دکان سامان دی او یوې کورنۍ ته مردانه راخ دی او بلې کورنۍ ته چې د بلک منزلو په ساحه کې یو سکاوا او یو مین چاودنه کې شوی دی، هغې ته د سکاوي او یا د سلمنۍ سامان دی چې جمله 2,09,000 افغانۍ ټول مجموعه لګښت پر راغلی دی. د دې کومک مؤسسې لخوا موږ ته دغه مواد او دغه خیوانات را انتقال کیږي او موږ دلته په ملکي وګړیو او چې څوک د موږ سره ثبت لري او پیښې ثبت دي ملکي وګړي دي په جان کې ښکیل نه دي، هغو سره موږ دا کومک کوو. د شهیدانو او ټپیانو کورنۍ وارثین وایي دا مرستې به د دوی لومړنۍ ستونزې هوارې کړي، خو د حکومت او مؤسساتو څخه د لا نورو مرستو غوښتنې کوي. 2019 کې 15 میاشتو په اول تاریخ میر شهیدون شوي وي سپر مربوط سره میر تړاو لري. هغه شهیدونو په باره کې میر سره افغانستان دولت صحیح مرسته وکړه، مختار سره وکړه، ایسي بیا هغه د بزه مرسته سره موږ ته د مؤسسې غیر وکړله او غور وکړله، د نه نور مرسته موږ غواړو. موږ نه موږ د نه ډیر خوښ یو او مخکې هم مرسته سره کړې دو، نور مرسته سره کوي او دا مرسته یې موږ سره وکړه، موږ ډیر خوشحاله یو. بس خدای دې خوشحاله لري. شهیدون 3 زمان به شهیدون شو، 3 زخمیون. دولت نه موږ دا غوښتنه دو چې شهیدون مو ورکړي دي، زخمیون مو ورکړي دي چې موږ سره مرسته وکړي. نه کورونه لرو نه جین لرو، بید بدیا پروته یو، پردوی په کورو کې پروته وو. په خوست کې د کومک موسسې مسؤلین وایي په دې ولایت کې تر دې دمه 3 نوې پیښې ثبت کړي دي چې 15 کورنیو سره یې د مرستو رسیدګي کړې ده. کومک په خوست ولایت کې تر اوسه 3 نوې پیښې ثبت کړي دي چې د هغې جملې څخه 15 پیښو ته رسیدګي شوې ده. په دغه 15 پیښو کې دغه 12 کورنۍ چې تاسو ګورئ د دوی سره لومړنۍ خوراکي او غیر خوراکي مواد مرسته شوې ده، چون دوی د خپل فامیل آزاد لاسه ورکړی، د کور نفقه ګټونکی د لاسه ورکړی، دوی سره دوباره د سروې نه بعد د دوی په خوښه مرسته کیږي تر څو دوی وکولی شي عاید ترلاسه کړي، د کور نفقه ترلاسه کړي. چې موږ مخکې ویلي دي دغه مرستې به دوام لري او د خوستوال نه مې دا هیله ده که کوم ملکي وګړي دوی پیژني متضرره شوي وي په 1498 کال کې کړی شي چې شهیدانو مایبینو امریت ته مراجعه وکړي، موږ به پر وخت هغوی سره مرسته وکړو. لسګونه کاله کېږي چې هیواد کې په یو او بل نوم په جګړو او چاودنو کې ملکي کسانو ته مرګ ژوبلې اوښتې دي چې ډیری کورنۍ په بد اقتصادي حالات کې ژوند کوي. دوی غوښتنې کوي که حکومت په داسې میکانیزم کار وکړي چې له مخې د فقر او غربت کچه راټیټه شي.
له تېرې سهشنبې خبرونه یې راخلو. په خوست کې 14 موسسو شتون درلود چې 24 یې داخلي او 14 موسسې یې بهرنۍ دي. ویل کېږي چې له دې جملې څخه 4 موسسو په دې ولایت کې خپل دفترونه وتړل. بلخوا خوست والي وایي یادو موسسو دفترونه نه دي تړلي او یوازې د کار طریقه بدله کړې ده چې نور به خپل کارونه د مرکز څخه اداره کوي. دا چې حکومت په رغنیزو کارونو کې موسسات عمده او مهم رول لري او د هیواد په بېلابېلو ولایتونو کې ګڼې پروژې پلي کړي دي. چارواکي وایي په خوست کې 14 موسسو شتون درلود چې 24 یې داخلي او 14 موسسې بهرنۍ دي او 22 یې په دې ولایت کې دایمي دفترونه لري او 14 موقتي دي. ویل کېږي چې له دې جملې څخه 4 موسسو په دې ولایت کې خپل دفترونه وتړل. خوستوال وایي په رغنیزو پروژو کې موسساتو رښتینی رول لوبولی دی او دوی غوښتنه کوله چې یاده موضوع د مرکزي حکومت سره شریکه شي ترڅو د خوست په رغنیزه برخه کې خنډونه رامنځته نه شي. ورسره په څنګ کې اندېښنه دا ده چې داسې اورېدل کېږي چې په خوست کې ځینې مؤسسات کارونه پای ته رسېدلي دي. دوی نوره د تلو په حالات کې دي. بعضې مؤسسات تللي هم دي، بعضې نوره دوی بعضې نیمګړي کارونه شاید خلاص شي لاړ شي. نو دا موضوع د اندېښنې وړ ده. زما هیله غوښتنه لومړی سر کې د یونیسیار د ادارې نه ځکه دا نړیوال ډونران دي دې نه مو غوښتنه دا ده چې دغه سیمې د خلکو د بهبود لپاره دوی باید خپل کارونه دوامدار وساتي. چون یونیسیار په خوست کې ډونر و، نورو ټولو انجیوګانو ته مؤسساتو ته اکثریت پروژې دی ورکولې. یونیسیار داسې دلایل رولل چې موږ په نړیواله سطحه په بودیجه کې کمښت راغلی ده او همدارنګه دلته دغه شمالي او جنوبي وزیرستان مهاجرین چې دي دوی د اضطرار حالت نه وتلي دي. د نه وروسته به موږ خپل دفتر مرکز ته انتقالوو او د مرکز نه به د کډوالو او راستنېدونکو چارو ریاست ته سپورټ کوو او نور ستونزې کارمنځته کېدی د پوره د شمالي او جنوبي وزیرستان ویزای شي با سپورټ کوو. یوازینی د خوست ولایت دی چې امنیت لري او خلک پارڅه پوی خلک دي. هغه ملي ګټې شخصي ګټې سره تړلې بلی ایمو په نظر نه دا غلطه فیصله دو. ولوړې مقامات نه مې غوښتنه دا دو چې خوست ته داس توجه وکړي. خوست خو څه وړه خبره ده. خوستوالي وایي په دې ولایت کې موسساتو خپل دفترونه نه دي تړلي او یوازې د کار طریقه یې بدله کړې ده چې له دې وروسته به خپل کارونه د مرکز څخه اداره کوي. یونیسیار دفتر نه ده تړلی. د یونیسیار د کار طرز او طریقه بدله کړه. پخوا به مستقیما په خپله باندې کومکونه کول، اوس به د افغانستان د حکومت د ذیتخله اړخونو او ادارو له لارې دوی کومک کوي چې هغوی اول د ولایت مقام سره دوی عملا یو تفاهم لیک لاسلیک کړی چې د هغې پر اساس باندې 4 نفره په خوست کې د دوی د نمایندګانو په توګه باندې وګمارل شول. ولایتي محلي او ادارو او مرکزي ادارو له لارې کومکونه کوي، نه مستقیمه. په خوست کې یادو 14 موسسو 6 پروژې تر کار لاندې دي چې 6 پروژې تکمیل، 10 پروژې روانې دي، 7 پروژې دوامدارې دي او 50 نوې پروژې خپل کارونه پیل کړي دي. د یادو پروژو څخه 18 کال څخه 19 کال ته انتقال شوي دي. په همدې ورځ خوست کې خوراکي او غیر خوراکي توکو بیې له اسمان سره خبرې کوي چې د چارې د دې ولایت خلک له ستونزو سره مخ کړي دي او له ولایتي ادارې دغه ستونزو ته د رسیدنې غوښتنه کوي. بل ورته د خوست ولایتي شورا استازي چې ښار ته د نرخونو د کنټرول په موخه تللي وو ژمنه یې وکړه چې د ولس یاد شوي ستونزو ته به رسیدنه وشي.
چهارشنبه مهم خبرونه. د خوست د اسماعیل خیل مندوزی ولسوالۍ اوسیدونکي وایي چې په یاده ولسوالۍ کې موجوده کلینیک ته خلک له دې امله مراجعه نه کوي چې کلینیک د ولسوالۍ او امنیه قومندانۍ ترمنځ موقعیت لري او هلته پکې د نسایي ولادي برخه د پلچ کېدو سره مخ ده. دوی وایي مسؤلین د په سیمه کې د کرایي کور او یا هم د یو مناسب ځای په لټه کې شي څو په آزاده توګه خلک ورته رسیدنه وکړي. دا د خوست اسماعیل خیل او مندوزیو په ولسوالۍ کې پروت هغه کلینیک دی چې د ولسوالۍ او امنیه قومندانۍ په منځ کې قرار لري. د سیمې اوسیدونکي وایي چې د نامناسب ځای له امله د خلکو مراجعه کمه ده. دوی غوښتنه کوي چې کلینیک دی له دې ځای څخه مناسب ځای ته انتقال شي څو د خلکو ګډون زیات او پرته له ستونزو د روغتیايي ستونزو حل ته رسیدنه وکړي. خو دا ځای هېڅ مناسب نه دی ځکه چې بیخي د ولسوالۍ په منځ کې دی، قومنداني د ولسوالي دو نو که یې دې دپاره داسې مناسب ځای دولت پیدا کړي نو د خلک یې دې دپاره زړه نرخه کوي څه وي یعنې خلک یې مشکلو سره مخ دي مرکز ته ځي. که چېرته یو مناسب ځای ورته پیدا شي نو د خلکو به د ستونزه حل شي. کلینیک یوه څانګ ته وځي چې د خلک په سهولت کې وي، حکومت ته قیمت شی خطره نه وي، د خلکو هغه وي په امن کې وي. د ولسوالۍ په منځ کې دی چې دغه یوه خوښ یې سهرو ته وځي چې څه دلته ډېر په تکلیف وي، ډېر د مشکل سره مخامخ دي. دا که یو خوښی ځي وي دا به د خلکو ته ډېر راحت وي. نو هغه چې زنانار درمي دلته که کوم د الودې تکلیف وي هغه دا بیا دی سره ډېر مشکل دي چې په یوه خوښې ځي کې وي بیا به دا په ساتر په اداب کې دا به ښه خبره وي. د کلینیک یو تن مسؤل هم مني چې دلته د خلکو د ګډون کچه کمرنګه او ان د نسایي ولادي برخه د فلج سره مخ ده. وایي د خلکو غوښتنې پر ځای دي او باید مناسبه حل لاره ورته پیدا شي. ولادت ته دې ته خال زړه نه کوي چې و پلو قومنداني دی و پلو ورته په مانس کې موږ یو دروازه وانه کوي چې موږ مخ مخ تر نه وځو. نو په دا نظام کراول نه خال کې چې دغه ځای ته چې ولادت ته موږ څو یغه ځنه به سرخده ته سیا شپخانه ته سي نه دغه په بارا کې موږ دا غوښتنه دو چې په بدیا کې موږ ته دا سزي پیدا شي د سنسرک نه سان ماده پر چې د سمال خیل د مندوزي دا گاډه ولسوالۍ دو گاډه کلینیک دی. له بلې خوا د خوست د عامې روغتیا رئیس حبیب شاه انصاري مني چې د کلینیک وضعیت ورځ تر بلې ښکته خواته روان دی، خو ټینګار کوي چې د سیمې اوسیدونکي د ځمکې په پیدا کېدو کې ورسره همکاري وکړي. هغه کلینیک د دې لپاره چې ارتقا وکړي ډاون ګریډ کېږي یعنې لاندې ځي. موږ د وزارت سره هم شریکه کړې ده دغه ستونزه. وزارت ستونزه نه لري، ستونزه په سیمه کې ده، په خلکو کې ده. مخکې موږ هلته د روغتون لپاره ځمکه درلوده، هغه ځمکه هلته موجوده ده. موږ رسما ولایت مقام او د ښارسازۍ ریاست ته پیشنهاد کړی ده چې موږ ته دغه ځمکه راکړي تر څو موږ تعمیر جوړ کړو او د خلکو لپاره خدمات وړاندې کړو. خو تر اوسه پورې د ښارسازۍ جواب موږ ته دغه دی چې دلته په کادستر کې ځمکه نه ده موجوده یا د اراضۍ په نوم ځمکه نه ده موجوده. ولې د خلکو هغه خلک چې هلته په سیمه کې اوسېدلي دي هغې چې په دې ځای کې دیوال هم موجود و هغه ځمکه هم موږ ورته په ګوته کوی شو. نو د کور لپاره موږ کرایه نه لرو د دولت په سیستم کې. نو موږ هڅه دغه ده چې بنیادي دغه ستونزه حل شي او دغه ځمکه موږ ته تسلیم شي، موږ تعمیر جوړ کړو. په راتلونکي کې بیا ستونزې مشکلات خپل اسماعیل خیل او مندوزی ولسوالۍ شاوخوا کوم اوسېدونکي چې دي هغه دې راشي زموږ نه دې غوښتنه وکړي موږ به ځای ورته وښیو چې دغه د کلینیک ځای و اوس یو چا غصب کړی دی هغه سیبین دې معرفي کړي موږ ته دې ځای راکړي. د اسماعیل خیل او مندوزی ولسوالۍ پر کلینیک پخوا هم خلکو اعتراض کړی و چې د ولسوالۍ په ساحه کې د کلینیک شتون مناسب نه دی، خو لا تر اوسه نه د یاد قوم او نه هم مسؤل کسان په دې بریالي شوي چې د روغتون لپاره مناسب ځای او ودانۍ پیدا کړي. په همدې ورځ د خوست ولایتي شورا په دې ولایت کې د اجناسو د لوړو نرخونو د کنټرول په موخه د یوې کمیټې د جوړولو خبر ورکوي. دوی وایي چې کمیټه کې به د ولایتي شورا، ولایت مقام، ملي امنیت، صنفي اتحادیې او مدني ټولنې استازي شتون ولري او په شریکه به د پلان مطابق د لوړو نرخونو کنټرول کوي.
وروسته له تېرې پنجشنبې له خبرونو یې راخلو. خوستکاریان د ګڼې ګوڼې ترڅنګ د ښار داخلي کنډ کافر سړکونو اندېښمن کړي او په دې برخه کې ښاروالۍ په ناغړۍ تورنوي. اخوا د ښاروالۍ ریاست مسؤلین بیا وایي چې په روان کال کې به د ښاریانو یاده شوې ستونزه هواره شي او د ښاري ښکلا د زیاتېدو ډاډ ورکوي. دغه د خوست ښار داخلي هغه سړکونه دي چې د ښار ښکلا یې زیانمنه کړي او خلک یې د پیر او پلور پر مهال له ستونزو سره مخ کړي. ښاریان وایي ښاروالۍ اساسي کارونه پرې ایښي او په هغه څه بوخته ده چې د لومړیتوب وړ نه دی. د سړکو باوجود هم د لښتي هم ډېر خراب شوي دي، چټال وي. دغه ته باید ښاروالۍ هم توجه وکړي چې د لښتي په خپل وخت صفا کړي تر څو خلکو ته سهولتونه ایجاد شي. که دغه همدا صفات دوام وکړي شاید نور هم خراب شي چې بیا به یې نوي سر نه ترمیموي، نوي به یې جوړوي. چې د ښه سړکونه باید جوړ کړي ځکه چې خلکو ته ډېر تکلیف دی. ټول سړکونه کونډ و کپار دي او ګردینه دي، خورې دي، ګند دی، پوه شوې که نه. ټول سړکونه کونډ و کپار دي او په ورینګۍ کې په برونۍ کې خلکو ته ډېر مصیبات وي، ډېر تکلیف وي. او کله چې په بازار کې مثال بارون وشي او ډېر زیات چیکړ وي که نه، خلک چې په سبا جمعې کې راشي بیا هم هغه کور ته چې بیرته داخلېږي هغه خیرنې جمعې کې بیا رواني. نو ستونزه دا ده چې مثال برونۍ وجې سړک بیخي خراب شوي دي، حتی چې پیاده روي نه بیخي موت دي که نه. د دې په خاطر یې خلک تګ راتګ ته هم ستونزه ده بیخي. دا لوړ ستونزه ده چې مثال خلک یې دې ستونزې سره مخامخ شوي دي. په څنګ کې مثلا ښاروالۍ په څنګ کې هغه ګاند پرته دی خپله وکړی چې ګاند پرته دی مثلا د سړک دی ګاند روځي موټرګۍ چټالي روځي. نو بیا به دا که ښاروالي مثلا د جدي همکاري باید وکړي، دا سامان باید ښاروالي باید پوښ کړي. بلخوا د ښاروالۍ ریاست تخنیکي او سکتوري امیر انجینر صدیق الله صدیقي په ښار کې شته ستونزې مني او د هواري په برخه کې د هڅو ژمنه وکړه. شرقي پروژې سرکونه او ښار داخل سرکونه انشاءالله چې ډېر ډاډ چې زه در کوم 1499 کول یا اخر پورې به انشاءالله 80% ټول پخوي او اسفالټ به وي، اساسي به جوړ شوی وي. او موږ ټوله هڅه دا ده چې کیفیت د پروژې ته ډېر کور وکړو. د خوست ښاریان په داس مهال له کنډ کپر سړکونو شکایت کوي چې له دې وړاندې د ښاروالۍ مسؤلینو غرغښت سره په خبرو کې ویلي وو چې د ښار دننه سړکونه به ډېر ژر ورغول شي، خو لا هم دغه ستونزه پر ځای پاتې ده. په همدې ورځ خوست کې د ای پی ډي یا د سولې او ولسواکۍ موثل لوري په سیماییزه کچه د شخړو د هواري او سولې په پار د همغږۍ یو ورځنی ورکشاپ ترسره شو. د یادې موسسې مسؤلین وایي له دغه ورکشاپ څخه یې موخه په سیمه کې د قومي مشرانو او مخورو په همکارۍ تاوتریخوالي او شخړو ته د حل لارې موندل دي. دا غرخت رادیو تلویزیون قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو دا اونۍ په لړ کې خپرونه چې تر دې دمه مو واوریده او وملیده. تر بلې بیا مو په لوی او مهربانه خدای سپارو. خوشحاله بریمن او سرلوړي اوسئ.